استاد بیزتی کړی دا یا د نیک بنده بیزت کړی دا هغه الله دنیا کې سزا ورکړی دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دورو او حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ باندې بعض خلق الزام ولګو وی دې جهاد لمن سره نزي حالانکه هغه تو یو جنگ کے 1000 غشی چلو لیو اور پائی کی یہ غشی مخطاب میں اتنے تاسی تیر اندازو 1000 کارتوسی پا کلاشن کو انہیں نشپیلش لیگی اور 1000 غشی ہمیں آوازی چلو لیو اور یہ مخطاب میں اتنے تردی چی غشی چاہی گے اس پر نمنوا تس لرگے او چې باندې او کافر وشت پرې تبدی هغه په شاوه پرې ته باخته راوړته اروان بیا پرې د نبی علیه السلام تشي نیونی خندلې چې هغه ته قتل اروان بیا ورغو او نبی علیه السلام هغه ته ارمي الغلام الحزور فديتك بي وامي ولا بادر من جادیا زمان مور اقلام دستانه قربان شي او سادر خور گئی غشی داری ساد لغشی داری والا ساد تیم نو خلاص ہوئے حضرت سعد رضی اللہ تعالی بات الزامی نولا گول دی جہاد نکی دی دان کئی دی دان کئی حضرت عمر یو کمیٹی جوڑ اکڑا چتاس ورشی یو پتہ علم ہوئی شدائر زامن سیدی و غلط تھی آکو بیٹھا والا رال لو کرتے دل مسجد بنی زرعہ ترالل حدیث کے راضی حدیث و کتابوں کے مسجد بنی زرعہ ترالل تو تکو سنے اگر یو سڑے را پاسید ہر ځای کی دا سے باوی دے دا کئی دے دا کئی دے دا کئی حضرت سعد بات الزامون اولا گول حضرت سعد پوشو تداو دولک بل سے بغض دے آواز بیزای عرب دے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاسے اوے اللہم ان کانا عبدک هذا کاذبا فاطل عمره یاتل فقره وعرض بالفتان اللہ گستاوا بندر در وجودی دب بات در وجودی فاطل عمره آتل فقرہ نو اللہ عمره اللہ دیر ورکا او دور عمره خوار ساتا وعرض بالفتان او اللہ مصیبتون درا والا بیائی چه عمر دیر شی ابیا چه خوارو بی ابیا چه پر مصیبتون او تکلیفون او دینو دا دیر دا عذاب جوان دی بیا ابیا اوی خواه ما مر کی چه خلاص شما نووی اللہ عمر زیاد کا فتنی پیراوالا تکلیفون پیراوالا خواری اللہ اساتا راوی وی باغ سڑے بیالی دلو چاچ بارد فادر زابون لگولیو چتا سے حالو بیا چلالاری بغاوہ بغاستو او داوریزی پدستر مرازوان دی شوی دازی گناہ خط نا جوڑ شو او کلما مر علیه جاریت رابطها چی جنکای و بلار تیری دے نفاقی بے چندائی دا بولے باغا آخیری عمر کے اللہ شرمو او بیا بیوی اصابتنی دعوت سعدن اصابتنی دعوت سعدن ما زدہرد سعد خیرو والے ما زدہرد سعد خیرو والے ما بیا دام منلو چیزے ساتھ خیرو والے با